Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology. The class 10 of biology ke munga onit chapter che di ya khatmi kade da ge tool video gani che sun di ya upload kade di was new chapter de chapter number 13 aga de support and movement was pati ke dwal pas di yo de support aw bal movement no support munga wayu sahara zung ba jism ke dasi kam si sun di ja mula sahara ra kai da ge do jin jide munga ne go drigu ناغید و جنہ جدے مونگا کینو مونگا پاسو او بل ٹک استعمال شوئے دے مومنٹ یعنی زونگ با جسم کے دا سی سسی سنے دی چی داغید و جنہ مونگا حرکت کو یعنی ازوز دا اللہ سلقو مرڑکو ما دا چی دے حرکت کی یا چی دے زو قدم اخلم دے و جنہ بل جی دا زما حرکت کو ما نو دا سی کم سی سنے دی چی داغید و جنہ زو حرکت کو ما یو سے پریدم او بل جی دا چی دے زما لوس پر ایگزامپل زوم سر جی ارت ورم دے مونږ یو ته په دې خاورو کې زوم سر جی کم خړخړ شینګی لکه ارت ورم نو وس ارت ورم چې دے کته سو خیال کړی دا زوم سر بالکل جی دے سلو سلو رواني ډیر زیات سلو رواني بل پکې کته سو دا سوچو کې نو د دې ارت ورم په دې جسم کې چې دے هډو کې نشتا دا ارت ورم چې دے بالکل نیغ نشي ودرې دے د صرف د شیل کې چې دې د جسم چې دا ټول د مسلز نه جوړ لای مونږ ته پټي وایو نسب دا غینه جوړ لای او د جې پر زمکه باندې دې رو رو ګرځي بری خېټه باندې ګرځي نه غېته مونږ وایو کرالي دا جې صرف کرالي کوي د جې منډ نه شي والے دې کې نستې نه شي دې پاسې دې نه شي دې ودرې دې نه شي دا غې وجه سره دا غې وجه دا چې دوی به د جسم کې دې هډو کې پکې نشته خدا صرف دا چل کې چې دا بالکل فریلی موومنت کوي نه فریلی موومنت چې موږ لوکو موشن مو د وایو سی په خوراک بس ګرځي را ګرځي نیو جن بل زدا چې د الیکشن حرکت کوي مطلب دا بالکل سلو حرکت کوي نه غي د چې موږ لوکو موشن وای خوس انسان دې زنا ور دې نو د دې په جسم کې چې باقاعده ډیر زیات هړو کې دي دا هړو کې د وژن موږ کینو موږ پاسو موږ لاس لکو موږ خپل لکو موږ خپل سټ لکو را لکو نو دغه هړو کې چې دا موږ سپورټ راکې او دغه د وژن موږ د وژن بل چې چې حرکت کو نو هیومن سکلیټن چې ده نو په دې کې ټوټل زمو سره 206 بونی 200 چې هړو کې دا 200 چې هړو کې چې دا به ډیوایډ شي وي دي سلور میجر ګروپ ته یعنی سلور غټ ګروپونه ته پای کې اولنی گروپ دے سکل یعنی زمونگا کم کوپڑے شی دا دیج نوالا دیج بور دا ٹول زمونگا کوپڑے دا نو پدے کوپڑے کے ٹوٹل 28 ہڑو گئے پدے کی دا مخ دے پدے کی پوز دا زمونگا جامع دا او زمونگا کم کوپڑے لپاس چی دا دا ٹول پدے کی رازی نو پدے کی ٹوٹل 28 بونز دا غیر علاوہ نیک زمونگا سٹ او دا سٹ او دا مری نو پدے کی جیدے صرف یو ہڑو گئے دا غیر علاوہ ٹرنک چی دے مونگا دیج دوائی نو پدے کی ٹوٹل چی دے 51 ہڑو گئے یعنی 51 ہڑو گئے دا غیر علاوہ سلورم نمبر غټ گروپ چې دی هغه موږ لیمز وایو لیمز موږ کم لاسونه چې دی او زموږ کم خپې چې دی د دې موږ لیمز وایو نو زموږ باندې لاسونه په خپو کې چې دی 126 هړو کې دی نو دا ټول چې کړه تاسو پلس کې نو د دې نو زموږ سره راځي 206 نو زموږ باندې زموږ 206 بون دی نو دا د دې سپورټ اند موومنټ کم چپټر چې دی دا د انټروډکشن او بیا په دې کې چې نوټ اپ کوونه دی ناغه به زو یو یو ویډیو چې دا غته اوسه تفصیل باندې وایم او زماره ویډیوګانې تاسو مکمل ګورئ نو کلاس 10 کوم بیولوژي جدا په دې تاسو پوه شئ او بالکل په پښتو ژبه باندې که په دې باندې تاسو پوه شئ نو مخکې شیر کړئ او کنه وی نو چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو سره ایگزل سکلیټن چې دی او کوم پربنډیکولر سکلیټن چې دی اپنډیکولر سکلیټن نو دا غیر چې دی نیو ویډیو نه مې جوړ کوم دا غیر به ملو شو کنه وی نو چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ. ټانکیو ډیر مننه.